د تیر درس په ادامې سره په تیره ویډیو کې مونږ یو پروجیکټ باندې کار کوو او دیزې پورې راورسېدلو که نه دلته ما سمدس یو پاراګراف هم واچولی و چې دا وګورئ که زه پیج سکرول کوم نو زمونږ سره دا سکرول کیږي صحیح دی خو دلته چې دا سکرول کیږي دا بره نوي بار هم ورسره سکرول کیږي نو زه غواړم چې دا نوي بار ورسره سکرول نشي نو سبا د دې دپاره څه شی استفاده کیږي د نوي بار ته څه شی ولیکم چې دا سکرول باید نشي یس پوزیشن باید پکس ولیکو نو زه راځم سیسس ته او په سیسس فایل کې نو نوي بار زمونږ سره په چیش کې پروت دی نوي بار زمونږ سره په مطلب دغه کوم نوي بار چې تاسو سره ښکاري دا زمونږ سره په نوي بار کې پروت دی که نه دا نوي بار دی نو دلته به تاسو ورته ولیکئ چې د دې پوزیشن ماته د دې پکس کوي کله چې پوزیشن دې ته پکس ولیکم او راشم دلته نو دا اوس وګورئ زه چې کله پیج سکرول کوم ګوره پکس دی که نه دا زمونږ سره پکس شو اوس زه غواړم چې دا پوزیشن خو پکس شو خو مونږ ویډیو په پوزیشن دپاره تاسو باید ټاپ باټم لیفت رایټ دا ورسره یوز کړئ که دا یوز نه کوي نو دا بیا کار نه کوي کار کوي دا وګوره پکس شو خو دا اوس وګورئ څنګه چې زه غواړم هغسې نه دی نو زه غواړم چې دا بره لاړ شي بیا د دې دپاره تاسو به ورته دلته لیکئ چې پوزیشن ماته د ټاپ چې دی دا راته زیرو کا او لیفت هم زیرو واخله او بیا مې دام درته ویلي وو که چېرته تاسو ټاپ استفاده که بیا تاسو نشئ کولی چې بوټم یوز کړئ او که لیفټ هم یوز کړئ بیا شی نسئ استفاده کولی رایټ شاباس اوس که دلته زه راشم دا وګورئ دې ته لږ صبر وکړئ ښه دا وګورئ دا اوس وګورئ اوس سکرول کوئ نو هغه تاسو سره نه سکرول کېږي اما دلته کې دا بیک ګراونډ که لږ تیز ورکړئ ښه دی ځکه که لاندې که نور لیکل راشي بیا دا زموږ سره صحیح نه ښکاري بیک ګراونډ لږ نور هم ډارک کوي ښه دا به ډارک خو دلته بل هم زموږ سره مشکل پیدا شوی دی مکمل ټول ډیپ لاندې راغلی څه وکړو دې دپاره ډسپلی باید ورته ولیکو تر څو ډسپلی انلاین بلاک راشي دلته کې او دلته ورته ولیکئ ډسپلی دې ته ورکا انلاین بلاک دا مې تاسو ته ویلو ډسپلی انلاین بلاک مطلب دا دی هغه پراپرټیانې د سیسز هغه پراپرټیز چې په انلاین کې کار کوي بیا بعضې پراپرټیانې دي چې په انلاین کې کار کوي بعضې په بلاک کې کار نه کوي بعضې په بلاک کې کار کوي انلاین کې کار نه کوي دا موږ په ډسپلی پراپرټیانو کې په تفصیل سره دې باندې خبرې کړې وې نو دلته اوس که چیرې تاسو انلاین بلاک ولیکئ دې مطلب دا دی هغه پراپرټیانې چې په بلاک باندې کار نه کوي هغه پراپرټیانې چې په انلاین کې کار کوي یا هغه پراپرټیانې چې په انلاین کې کار نه کوي بلاک کې کار کوي نو هغه ټول چې دي په دې کې اوس تاسو په دې هیډر باندې اپلای کوئ شئ ځکه موږ لیکلی انلاین بلاک نو که دلته زه راشم دا مشکل به هم زموږ سره انشاءالله چې اوس حل شوی دا وګورئ که زه پیج سکرول کوم اوس حل شو خو یو مشکل دی چې دا بیک ګراونډ د دې نوي بار چې دی لږ باید نور هم ډارک شي تر څو دا موږ ته لږ صحیح ښکاره شي نو د دې بیک ګراونډ چې موږ ورکړی آر جی بي ای دی دا مطلب آر جی بي چې دا د دې دا ویلیو لږ زیات کړي دا به زه 8 کړمه نو دغه طریقې سره تاسو کولی شئ د دې ویلیو کم و زیاته کړئ تر څو تاسو ته اوس هم صحیح دی که بیا هم تاسو ته نور هم ته وایي نو دلته راشئ داسې کار وکړئ دا ورته 9 کړئ یا یوې ولیکئ یا آر جی بي دی نه بیخي ریموو کړئ نو بیخي به صحیح شي بس اوس دپاره همداسې صحیح دی بیا هم که تاسو څه چینجز راوستل کولی شئ ښه دا لاندې دا لیکل چې دي دا لیکل زموږ نه دي په کار دا زه اوس ریموو کوم نو زه راځم دلته کې انډیکس فایل ته او انډیکس فایل کې راځم دا پیج سکرول کوم لاندې مونږ راځو دا لیکل ما لرې کړل اوس که زه پیج کنټرول اس کوم دلته زما سره دا لیکل نشته دي نو ښه لږ صبر به وکړئ چې دا فایل ځکه لایف سرور دی نو لږ دغه اخلي نو دا که تاسو لږ ښکته راوړئ که ښکته راوړلی شي ښه دی ځکه دې ځای کې نه ښکاري نو زه به ورته وایم چې دا ډیپ ماته لږ ښکته راوړه نو چې دا ډیپ تاسو ښکته راوړئ نو دا ما کارټ په نوم باندې یو کلاس اخیستی دی کارټ دا کارت دی ورته هم دا ټاپ نه لږ سپیس ورکړه او دا ټاپ به زه دلته 50 کړم 150 مې کړه څومره چې ضرورت وي همغومره تاسو ښکته راوړئ بس صحیح دی دا ایمیج زما نیم باندې وتی دی نیم ښکته دی د ډیپ نه دا وګورئ دې ځای کې بیا دا ستاسو خوښه چې څنګه تاسو جوړوئ سیده ډیفالټ پیج سیل وي زه سیل پرېږدم اوس راځو اباوټ ته دا هوم چې دی دا هوم همدغه صفحه ده همدا صفحه کوم څه چې موږ ته ښکاري دا هوم دی نو زه دلته لیکم ورته دلته راځم د ایچ ټي ایم ایل فایل ته او زه ورته وایم چې کله په دې هوم باندې کلیک وشي نو همدا صفحه دې راځي کله چې علامت نمبر واچوي مطلب دا پیج د ما سره ریفریش کیږي دی ښه اوس راځو دلته د اباوټ ته اباوټ دپاره زه لاندې پیج سکرول کوم او راځم دلته اباوټ ته کوډ کوم نو دلته اباوټ دپاره دلته به تاسو ولیکئ یو ډیپ به واخلئ او دې ډیپ ته یو آی ډي ورکوئ کلاس هغه هر څه چې تاسو ورکوئ ما یو آی ډي ورکړله د اباوټ په نوم باندې اباوټ آی ډي ځکه ورکوم چې تر څو موږ ته دلته مطلب صحیح واضح شي بل موږ تاسو کمنټس ویلو ګوره کمنټس پیدا دا ده چې دې ځای کې زه ورته لیکم اباوټ کوم سیکشن چې دی هغه دلته موږ سره څه شو دلته موږ سره سټارټ شو نو دا دلته کې تاسو داسې کمنټ کوئ او همدې باندې ډبل کلیک کوم کنټرول سی او دا مې دلته پیسټ کو او دې ځای کې ورته یم اباوټ سیکشن چې دی دې ځای کې موږ سره اینډ شو
نو د دې فایده اوس څه ده که بل څوک زموږ دا کوډ ګوري هغه ډېر په اسانۍ سره پوهېږي چې اباوټ سیکشن دې ځای کې سټارټ شوی دی او دلته بیرته اینډ شوی. اوس د دې په منځ کې دلته زه لیکم H1 مې ولیکه که H1 چېرته تاسو په یو ډیپ کې واخلئ هم ښه خبره ده او که نه اخلئ هم ضروري نه دی. نو دلته زه لیکم اباوټ اس صحیح ده اباوټ اس مې ولیکه. که زه پیج کنټرول اس کوم دلته راشم نو دا اوس وګورئ لاندې به زموږ سره اباوټ اس زموږ سره دې ځای کې راغلی. هغې نه بعد اوس اباوټ کې باید څه اوسېږي. نو اباوټ کې دلته زه ورته یو ډیپ اخلم او دې ډیپ ته یو آی ډي ورکوم. فرض کا دې ته ما آی ډي ورکړله سایډ دې ته به زه ولیکم زه غواړم یو عکس راوړم په اباوټ کې. که دې ځای کې موږ اباوټ وګورو که دا بل ویب سایټ چې دی دا خو ما بوسټراپ کې جوړ کړی کله چې بوسټراپ ته ورسېدلو بیا ورته همداسې یو څه جوړوم. که زه اباوټ ته راشم دا داسې نه جوړو صحیح ده دا ډېر اسانه دی. دا تاسو یو پریګراف واخلئ او لاندې تاسو یو څه مطلب دا تاسو په پریګراف کې او دا سپنس کې مطلب دا خو ډېر اسانه دی دا خو تاسو کولی شئ. لږ به د دې نه لږ ډفرنټ جوړ کړو. کلیر ده. زه غواړم چې دې طرف ته د یو عکس راشي او دې طرف ته د دغه لیکل چې دي دا لیکل د زما سره اخواته راشي. نو د دې ویب سایټ چې دی دې ته بیک ګراوند بیا ورته ورکړلی شوی دا ډېر اسانه دی. انشاءالله دا تاسو تک کوی شئ. زه به د دې نه لږ مختلف جوړ کړم. بیا که تاسو داسې جوړول نو دا خو یو پریګراف واخلئ دې ځای کې H1 اخیستل شوی بیا دا ټول په پریګرافس کې اخیستي دا لاندې چې د ټول پریګراف کې اخیستي بیا دغه چې دي دا نیم ډیټ اف برث پوند دی په سپین کې اخیستي او هغې ته یو کلر ورکړی. دا به درته زه په همغې کې کار کوم. خیر دلته زه اوس راځم او دلته زه ورته وایم چې دلته ماته سایډ دې ځای کې به زه ورته ولیکم لیفټ سایډ. فرض که لیفټ سایډ ما ورته ولیکل لیفټ سایډ مطلب دا دی چې دې ځای کې زه چې څه لیکم دا ماته لیفټ سایډ ته ویسا. دلته زه لیکم H1 یا IMG به واچوم. IMG مینس پریګراف سوري IMG مینس یو عکس راوړی غواړم. ډاټ سلش مطلب دا دی لاړ شه ایمیج فولډر ته او ایمیج فولډر کې یو عکس دی IMG په نوم باندې هغه ایمیج راکا. که دلته زه راشم دا ایمیج موږ سره دلته راوړو خو ایمیج ډېر زیات غټ دی که تاسو وګورئ دومره غټ دی. نو دا ایمیج تاسو ما سره هم دا یو ایمیج دی اوس دپاره ما سره په دې پروجیکټ کې تاسو کولی شئ مختلف ایمیجز اول ایمیجز هر څه جوړ کړئ بیا کار وکړئ. صحیح ده. دې ته زه وید ورکوم. فرض که ما دې ته وید ورکړه 400. که چیرې تاسو انلاین کار کوئ که چیرې پکسل ورسره هم ونه لیکئ ډیپارټ په خپله پکسل اخلي. نو دا وګورئ دا زموږ سره داسې راغی. د هغې نه لاندې زه بل ډیپ اخلم. تاسو کولی شول دا ټول تاسو په یو ډیپ کې مو لیکئ خو ښه خبره دا ده چې که ډیپ کې واچولی شي دا به لږ منظم شي تاسو ته باید د دې کنټرول بیا اسانه وي. نو دلته زه لیکم چې دا زموږ سره رایټ سایډ ته زه وړل غواړم. نو دا زه رایټ دې ځای کې ما رایټ سایډ ورته ولیکه. صحیح ده چې تاسو هر څه ورته لیکئ. هغې نه بعد دلته زه غواړم یو پریګراف راوړم او پریګراف کې دننه دغه لیکل ما دلته کې پیسټ کړل. زه ورته وایم دا ریپ کا. نو دې ځای کې راځم ورډ ریپ ورته وایم او دې ځای کې ما څه لیکل وکړل. که زه دا پیج کنټرول اس کوم دلته زه راشم نو دا وګورئ زموږ سره دې ځای کې دا لیکل دلته راغلل. اوس وایم دا ایمیج زموږ سره په همدې ځای ټیک دی او دا لیکل دي رایټ طرف ته لاړ شي. د دې دپاره موږ په سیسز کې موږ ویلي چې تاسو کولی شئ فلوټ یوز کړئ فلوټ لیفټ ټو رایټ. اما بوسټراپ کې موږ هلته بیا موږ ورته وایو چې دا لیکل دي زموږ سره چې شي. که چیرې تاسو مارجن یوز کوئ هلته ورته وایي چې د دغه ډیپ مارجن چې دی رایټ کا او د دې لیفټ کا. صحیح ده. یا تاسو مارجن 8 هم هلته تاسو یوز کولی شئ ورته. نو مارجن یعنی مارجن لیفت یو ته لیکئ مارجن رایټ بل ته لیفت لیکئ نو هغه تاسو سره منظم کیږي. خیر بوسټراپ باندې موږ دلته خبرې نه کوو کوم چې ما په هغه پروجیکټ کې کار کړی ځکه دلته موږ په HTML هغه کې HTML او CSS باندې خبرې کوو. بهرحال هغې نه بعد راځو اول به دې ته دا سټایل وکړو. صحیح ده. نو زه ورته وایم اباوټ اول به زه د اباوټ نه یو کاپي واخلم مطلب اباوټ په نوم باندې کوم آی ډي چې دا راځم لاندې پیج سکرول کوم. دلته زه ورته وایم اباوټ په نوم باندې ما یو آی ډي اخیستې او دې ته مارجن ورکا 100 پکسله. دې مطلب دا دی 4 واړو طرفونو د ایلیمنټ 100 پکسله سپیس واخلي. نو دا اوس وګورئ دا زموږ سره داسې ښکاري. نو دا اوس زموږ سره داسې منظم شو. هغې نه بعد دا H1 ماته سنټر ته راوړه. H1 سنټر ته وړل غواړې ورته ووایه په اباوټ کې چیرته په اباوټ کې زموږ سره H1 پروت دی او دې H1 چې دی ټکس الاین سنټر کا. کله چې ټکس الاین سنټر کې H1 به تاسو سره سنټر ته ورته هم په دې اباوټ کې زموږ سره یا اباوټ ملیکه بس دلته ورته ولیکه لیفټ سایډ په نوم باندې زموږ سره یو آی ډي ده او هغې ته څه وکړه فلوټ ورته ورکړه فلوټ او فلوټ دې چې وي فلوټ دې د دې لیفټ وي. که زه دې ته لیفټ کړم نو دا به زموږ سره داسې شي. هغې نه بعد دا پریګراف چې دی زه ورته وایم لاندې زموږ سره دغه کوم رایټ سایډ چې دی رایټ سایډ باندې زموږ سره یو بل آی ډي ده او دې ته فلوټ ورکړه څه شی نور سټایلونه ورته کوو یو ځل دا موږ منظم کړو. دې ته مې ورته ویلې رایټ کا.
نو دا به زمونږ سره یو به رایټ ته لاړ شي یو به اخ ته لاړ شي. خو دا لیکل لاندې راغلل ځکه دې ته مونږ وید نه دی ورکړی. نو زه اوس راځو او دلته زه ورته وایم چې دې ته وید ورکړه. نو دلته زه ورته وایم دې ته وید ورکړه څومره، دې ته وید ورکړه فرض کړه 1500 پکسله او دې ته وید څومره ورکړه، دې ته زه ورته وایم چې دې ته وید همداسې دواړو ته 500 پکسله ورکړل جوړه وي. صحیح ده. اوس ګورو چې څنګه باید جوړ شي. ښه اوس ګورئ د دې وید چې دی دا صحیح دی، د دې وید به لږ زیات کړو تر څو دا لیکل دلته راشي. کلیر ده ځکه دلته ډېر غټ ځای پروت دی زموږ سره. دې ته مې ورکړل 800 پکسله 800 پکسله بس بالکل صحیح دی همداسې. نور که زه دا پیج اوکې زموږ سره صحیح دی، زه به یو کار وکړم دلته راځم او دلته لاندې دې ځای کې ما دلته یو څو بیاره واچول. بیاره اچول ضروري نه دي خو د دې دپاره اچوم بیا وروسته خیر ریمو کوم. صرف د دې دپاره اچوم چې موږ سره دا پیج داسې سکرول شي چې تاسو ته ښکاره شي. دا مې سکرول وګورئ. ښه زموږ سره دې ځای کې ما فلوټ یوز کړی. نو فلوټ چې کله تاسو یوز کوئ بیا تاسو سره داسې وي چونکې ما ورته مارجن سل ویلی باید لاندې طرف نه هم 100 پکسله سپیس واخلي. خو فلوټ چې کله تاسو یوز کوئ تاسو فلوټ باندې پوهیږئ چې څه مشکلات تاسو سره راتلل. خیر ښه د هغې دپاره چې دا مشکل حل شي د فلوټ نو زه به دلته لاندې اوس دپاره به زه یو پیراګراف واخلم دا مشکل موږ حل کوو. صحیح ده. دې ته ما ولیکل فلوټ اف ال اوکې دې ته مې فلوټ ولیکل او دا فلوټ چې دی زه ورته وایم دا فلوټ ما ته څه کار وکړه دا کلیر کا ځکه د فلوټ تاسو پوهېدلی موږ ویلی د فلوټ چې دې کې زموږ سره دا مشکلات راځي دلته به زه ورته ولیکم چې کلیر کا بوت سایډ. اوس که دلته تاسو راشئ ګوره تاسو سره به دا مشکل حل شي ځکه تاسو کلیر چې ورته ولیکه نو خیر صحیح ده. دې ته راځو دې ته ما ورته ویلي چې دا موږ ته کلیر کا. هغې نه بعد دلته زه راځم او دې نه لاندې دلته زه پی لیکم. صحیح ده. یو بل کار کوم دلته چې دی دیو ته راځم دا ټول د دې ځای نه زه کاپي الم تر څو دلته زه لیکم زما مطلب وخت ځای نشي. کنټرول سی مې که راځم دلته او دې ځای کې مې دا کنټرول وي کله چې تاسو کنټرول وي که زه غواړم چې دا لږ مخکې لاړ شي کیبورډ نه کنټرول الټ ډاون ایرو کې پریس کړئ تاسو بیا دا په خپل ولیکئ. صحیح ده. نو دا ما دلته راوړلی داسې. اوس زه دا لیکل چې دي دا مې دې ځای نه یو بل کار کوم دا مې د دې ځای نه مکمل کنټرول ایکس کړل او دې ته زه یو آی ډي یو ډي باخلم او دلته ما ورته ولیکل انپو مې ولیکه زه صحیح ده یا انټروډکشن یا انپو بس انپو صحیح ده انفارمیشن دی او دا انټروډکشن چې دی دا مې کنټرول ایکس که دلته مې ولیکل H1 او دا مې په H1 کې واچو. هغې نه بعد دا ټول لیکل داسې ډبل کلیک پې وکړئ انتخاب یې کوئ دې باندې هم ډبل کلیک دې باندې هم ډبل کلیک دې باندې هم ډبل کلیک او دا باندې هم ډبل کلیک وکړئ دې باندې هم ډبل کلیک کنټرول ایکس یې کوئ. کله مو چې کنټرول ایکس کړه دلته راشئ او دلته ولیکئ ښه دا څو دانې پي یو دوه درې څلور پنځه شپږ دانې پیګان دي. صحیح ده. دلته ولیکئ پي ضرب کا په شپږو کې او دلته دا کنټرول الټ ډاون ایرو کی پریس کوي او دلته کنټرول وی کی بیک سپیس پریس کوي او دلته راشي دې کې کلیک وکړئ لکه کیبورډ ټا کنټرول الټ ډاون ایرو کی پریس کوي. دا لږ داسې شو چې زمونږ لږ وخت بچا چونکې دا ما یو لیکنو دلته به زمونږ سره لږ وخت به یې نیوه که نه. اوس به څه کار وکړئ دلته ولیکئ سپین. ګوره زه چې سپین لیکم په ټولو ځایونو کې لیکل کېږي. یو سپیس ورکوئ که نه ورکوئ هم ستاسو زړه. نیم مې دې ځای نه انتخاب کو الټ مې ونیو او ډیټ اف برث ډبل کلیک نمبرز او ایمیل او میټل سټیج دا دوه ورډز دي دا به زه داسې انتخاب کم او ایډریس باندې مې هم ډبل کلیک وکړو او دا مې له دې ځای نه کنټرول ایکس که راځم سپین ته دا مې په سپین کې واچول داسې. هلته هم همداسې یوز شوی دی. دا یو پیراګراف یې راخستی او دا ما همدغه شانتې کار کړی دی په دې ویب سایټ کې دلته چې دی دا یو صحیح ده. نو دلته هم همداسې کار شوی دی. اوس دلته وعلیکم السلام. اوس دلته نه دی که زه دلته راشم د هر یو ته لکه دلته چې څنګه سټایل ورکړل شوی نیم اباوټ پون ایمیل میټر سټیج دې ته چې کوم سټایل ورکړل شوی دی نو دغه سپین ته وایي چې د سپین ته دا کلر ورکه ورته. نو څه کار کوم اوس ښه نو دوست د هر یو ته که چیرې تاسو سټایل ورکول غواړئ ګور که دا زه کنټرول ایس کم یو ځل دلته ریزلټ ګورو چې ما سره څنګه شو کېږي. نو دا وګورئ زموږ سره دلته داسې راځي. دا انټروډکشن چې دی دا هم زموږ سره سنټر ته راغی. دا ولې سنټر ته راغی؟ دا خو ما سنټر ته نه راوستی ځکه دلته موږ ورته ویلې اباوټ په نوم باندې کوم آی ډي چې ده په هغې کې H1 دی هغه سنټر ته راوړه. نو H1 خو دا هم دی او دا هم H1 دی نو ځکه صحیح ده. نو زه به یو کار وکړم دې ته به H2 وایم یا ضروري نه ده هغې ته یو آی ډي ورکړه هغه هم کولی شي خو زه خیر دې ته زه H2 وایم چې تر څو دا ما سره سنټر ته رانه شي. یا که تاسو H1 کوئ بیا هغې ته یو آی ډي ورکوئ نو ما ورته دغه آی ډي والا چې د سنټر ته راته راوړه دا نور مه راوړه بیا داسې هم کولی شي. خیر زه دې ته 2 مې ورکړه نو 2 سره وګورئ دا زموږ سره داسې شو.
اوس که زه پیج سکرول کوم ګوره هغه موږ سره لاندې مارجن هم اوس صحیح شو. ولې مارجن صحیح شو؟ ځکه چې هلته ما ورته ویل هغه مشکل موږ ته کوم فلوټ کې چې راځي ماته کلیر کا. صحیح ده. اوس دلته نه دی زه وایم دا انټروډکشن چې دی دا د لږ ښکته راشي. د اباوټ چې څنګه تاسو جوړوئ ګوره دې ځای کې ما تاسو ته ویل یو اباوټ داسې دی دلته یو پیراګراف اخیستل شوی همدا لیکل صرف ما یو عکس اضافي راوړو. نور دا تاسو پورې ارتباط مطلب ته څنګه جوړول غواړئ اباوټ نور هم سټایل کوو پکې. خیر دلته زه راځم او دلته زه ورته وایم دا انپو چې دا د لبره ځای نه لږ سپیس واخلي. دلته ډېر جوخت راغلی او لاندې موږ سره دومره ډېر ځای ده. ګوره دا ایمیج نه دې ځای کې لاندې څومره ډېر ځای ده نو دومره بره تلی لږ د ښکته راشي. صحیح ده. نو زه راځم د سیسس ته او زه ورته وایم دغه انپو یا زما کوم انفارمیشنز چې دي داسې کار وکړه چې دا د لبره ځای نه لږ سپیس واخلي. نو سبا د بره ځای دپاره زه څه شی ورته ولیکم چې بره ځای نه راښکته څه شی مارجن ټاپ ورته وایم څومره دې راشي فرض کې 100 پکسله. نو دا زموږ سره بره ځي که ښکته راځي او که منفي ولیکم بالکل. نو دا اوس وګورئ دا به زموږ سره ښکته راغلل. نو که لږ نور هم تاسو راوستل غواړئ راوستی شئ خو زه وایم اوس دپاره هم دومره بس دی. صحیح ده. او که بیا هم که دا زه ورته مرز که 50 کم 50 یې کوئ ورته نور به هم تاسو سره ښکته راشي. اوس غواړم دغه کوم پرسنل چې دی دې ته هم یو کلر ورکول غواړم دې ته کلرز ورکوم. نو دا ټول تاسو په سپین کې ونیسئ یا یو آی ډي یو څه شی ورته ورکړئ. خو زه به داسې کار وکړم دا مې داسې انتخاب کړی دا مې کنټرول ایکس که او دلته زه لیکم سپین دا مې کنټرول بي کنټرول دلته هېڅ چینجز تاسو سره دې ځای کې نه راځي. دلته تاسو سره فرق نه راځي. صرف ما دا دې وجې نه څه وکړل زه اوس راځم دلته ورته وایم په اباوټ کې اباوټ په نوم باندې زموږ سره یو آی ډي ده اباوټ په هغې کې دننه سپین موجود دي او هغه سپین ستا کلر ورکا او کلر دې څه وي کلر د ایګو وي فرض کا. کله چې تاسو ورته ایګو ولیکئ ایګو کلر په اپلای شي یا زه دغه کلر په اپلای کوم دغه کوم مې دلته کې دا لوګو ته چې ورکړه دا کلر دلته اپلای کوم. بیا هم دا هم تاسو ته ویلو بیا وی اس کوډ کې خوبي دا ده که چیرته تاسو کوم کلر یو ځل استفاده کوئ صرف دغه مطلب هغه کلر چې تا یوز کړي د هغې هغه ویلي ولیکه په کوم دغه سر ما په آر جی بي ویلي ولیکلی وه نو آر جی بي ولیکه هغه ویلوګانې خپله درته درکوي وایي آر جی بي کې تاسو دومره کلرز دلته یوز کړي ضرورت بس دغه کلر زما په کار دی دا وګورئ همغه کلر به تاسو سره دلته واخلي. او که چیرې تاسو وایئ چې بولډ دي شي نو د هغې دپاره پونټ ویټ بولډ یا تاسو 900 هم لیکلی شئ ځکه 900 فول بولډ راځي دا وګورئ. نو دا زموږ سره منظم شو. نور هم که چیرې تاسو وایئ چې موږ ورته سایز زیاتو نو انپو کې دلته ورته ولیکئ پونډ سایز او پونډ سایز د دې فرض کړه 20 که زه ولیکم ډېر غټ به شي خو ګورو بس صحیح دی. همداسې که تاسو د اباوټ ته هم لیکئ نو دا که دې ته ونه لیکئ دې ځای نه مکمل دا لرې کوئ له دې ځای نه کنټرول ایکس کوئ او ټول اباوټ ته که چېرته لیکئ اباوټ په نوم باندې کوم آی ډي چې موږ یوز کړی دلته اباوټ ته راشه دې اباوټ کې ورته ووایه دلته اباوټ کې ورته واچوه چې ټول غټ راشي. او که ورته وایه چې داسې کار وکړه چې جسټیفای هم که دا پیراګراف ماته جسټیفای کړي د پیراګراف چې جسټیفای کړي نو جسټ ټیکس الاین جسټیفای ولیکه که پیراګراف یاد شي ټول به تاسو سره جسټیفای شي دا وګورئ تاسو سره دا جسټیفای شو. اوس دا خو زموږ سره صحیح شو که دا لیکل تاسو وایئ چې غټ دي نو واړه کوي که نه اوس دپاره صحیح دي که تاسو چېرته منظم کول واړه کول کولی شي. اوس دې ته یو سټایل ورکول غواړم دې ایمیج ته یو سټایل ورکوم نو دلته راشئ ورته وایم دا ایمیج چې ما اخیستی دا مې په څه کې اخیستی دی یس دا کوم یو ډیپ دی سکرول کوئ لیفت سایډ کې کوم ایمیج چې پروت دی ورته هم لیفت سایډ په نوم باندې زموږ سره دې ځای کې زه لیکم یو آی ډي ده په نوم دی لیفت سایډ او په هغې کې بیا زموږ سره کوم عکس چې پروت دی کوم ایمیج چې پروت دی هغې ته بارډر ریډیوس ورکړه بارډر ریډیوس ورکړه 100 پکسله. اوس به دا ایمیج لږ داسې منظم شي دا اوس وګورئ څنګه چې تاسو سټایل ورکوئ دا هم صحیح شو. اوس دلته زه راځم پیج سکرول کوم او زه ورته د اباوټ ته راځم اباوټ کې دلته زه ورته وایم باکس شډو ورته ورکول غواړم باکس شډو موږ ویلې ده که نه مطلب د ټول دا باکس دې ته د شډو ورکړی شي. نو دلته زه ورته وایم 2 پکسله او کلر د ګری شي او دلته ورته -2 که -2 ولیکم زه څه کېږي -2 پکسله مثبت چې وو ښکته سیټ کېږي او -12 سیټ کېږي دا وګورئ زموږ سره دلته به شډو سیټ شي. اوس زه وایم دا شډو خو سیټ شوه خو دې ځای کې دا لیکل ګوره دلته جوخت راغلي دې ځای کې دا ایمیج هم له 4 طرفونو نه د سپیس واخلي بیا څه یوز کېږي پیډینګ ورته هم 4 طرفونو نه 10 یا 20 څومره چې ضرورت وي دومره پکسله سپیس واخله او دا لیکل ډېر زیات غټ دي صحیح ده دا به زه داسې کار وکړم دا به زه 15 یا 10 صحیح دی او دلته پونډ دا سایز چې موږ لیکلی سایز ډېر زیات دی دلته کې راشه دا 20 چې دی ډېر زیات دی دا به زه 10 کم اوس دپاره 10 وګورو چې 10 څنګه ښکاري 10 بیا بیخي واړه ښکاري نو دا 15 به صحیح ده 15
بس 15 صحیح دی. ښه اوس دلته راشئ او دې ځای کې ورته ووایي چې دا موږ ته نوي کا څلور طرفونو نه ما ته دا نوي واخله. بس دا بالکل صحیح شو. او که چیرې تاسو H1 غواړئ چې H1 لږ بره لاړ شي نو دا هم ښه خبره ده چې لږ دوی نه باید لږ سپیس واخلي. نو زه ورته وایم مارجن باټم نه 10 پکسله 10 نه دا 20 کوي چې لږ فرق معلوم شي لږ وخوځېده. بس صحیح دی. که تاسو نورم ورکوئ نورم ورته ورکوئ شي. بس زه ورته وایم صحیح دی. اوس دا دلته زه ما صرف شاډو سیټ کړله خو اوپاسیټي دا شیان مو نه دي سیټ کړي. زه ورته وایم یو 15 پکسله سوري بارډر نه اخلم که نه بارډر او هغه باید فرق ولري. یو دقیقه صبر زه جوړوم بیا درته وایم. درته وایم 15 پکسله دا ماته څه کا بلر هم دلته سیټ کا. دا وګورئ صحیح ده. بیا بارډر او دا بیا لږ فرق لري ځکه دې ځای کې زه ورته وایم دا راته اووه کا او دا هم راته اووه کا. زه غواړم داسې یو څه جوړ کړم. دا وګورئ که تاسو بارډر ورکوئ بارډر هم ورکوی شئ خو دا بیا بارډر نه داسې لږ ښه ښکاري. نور ستاسو خوښه څنګه تاسو ورکوئ. بیا بله خبره ګورئ کله چې تاسو پر ډینګ سیټ که مارجن سوري دغه کوم سپیس وګورئ دا 90 پکسله له څلورو طرفونه سپیس اخیستی. دې ته اوس بیکګراونډ کلر دا نه لایک ګورځئ یو بیکګراونډ کلر ورکوم دا نه اخلي. صحیح ده. که بیکګراونډ کلر زه ورکم فرض که ګری مې ورکو دا اوس وګورئ ګری ته نه داخل کې اخیستل کېږي. که تاسو د باندې ځي ته ورکول غواړئ باندې ته بیا د هغې دپاره تاسو کولی شئ چې په ډینګ واخلي. ځکه ما دلته چې اخیستی دی ما دلته کې مارجن اخیستی بیا تاسو ورته په ډینګ د له څلورو واړو طرفونو نه واخلي بیا بیکګراونډ پې اپلای کړي. خو زه اوس دپاره دا هم داسې غواړم. صحیح ده. اوس وګورئ نور کوم داسې کې کوم سټایل شی راوستل غواړئ ایمیج ته هم شډو ورکوی شي خو ایمیج شډو به لږ بد ښکاره شي همدومره به پوره وي. صحیح ده. که ایمیج ته هم شډو ورکوئ خو همدا تیاره شډو ته دا کاپي کړئ هلته پیسټ کړئ خو ایمیج ته زه شډو نه ورکوم. که تاسو ورکولی ورکوی شئ هېڅ مشکل نشته. ښه او دې ځای کې که چیرې تاسو یو بټن ایډ کوئ نو هم تاسو کولی شئ که یو بټن ایډ کړئ دا به هم ښه خبرې. نو دلته راشئ لکه مثلا لکه زه دې ویب سایټ ته ګورئ دې ځای کې یو بټن ده. خیر دلته خو ما کوډونه زیات کړي دي که زه مور انفو باندې کلیک وکړم ما یو بل پیج ته وړي. صحیح ده. خو که زه دا سکرول کړم بیا دې ځای کې ګورئ ډاونلوډ سی وي هم ده دا سی وي هم ډاونلوډ کېږي. نو بیا هغې ته خیر موږ وروسته کوډ کوو. خو که چیرې تاسو اوس غواړئ چې دغه شانتې دغه انفو دې راشي مثلا که زه موس ورکوم ګوره مور انفو که دا هم تاسو دلته ایډ کړئ نو ښه خبره ده ایډ کوی شئ. دلته زه راځم دا لیکل مې دې ځای نه ختم کړل. دلته زه چې یو ډیب اخلم او ډیب ته به زه دلته فلوټ ولیکم یا دلته به زه یو کار وکړم مور انفو ام او دې ځای کې لیکم انفو. صحیح ده. او دې کې زه یو بټن اخلم دلته ما یو بټن واخیسته او بټن کې زه لیکم MORE مور انفو. صحیح ده. او دغه کوم آی ډي چې ده دې نه ما یو کنټرول سی کړه او راځم دلته دې ته ما فلوټ مطلب هغه کوم پرابلم چې مشکل چې کوم په هغه کې راځي فلوټ کې خو ما دلته دې کې لیکلي وه که نه فلوټ کې نو زه به دا لرې کړم او دا به زه دلته دا آی ډي یوز کړم. مطلب دې اوس وګورئ ښه که زه راشم نو دا وګورئ زموږ سره دلته هغه مشکل چې دی زموږ سره دلته جوړ شو کنټرول ایس او دلته راشه دی دا هم کنټرول ایس کا. اوس وګورئ اوس صحیح شو پیج مې نو کنټرول ایس کړی. اوس مور انفو دلته راغی زه غواړم دا دلته راشي دې ځای کې دلته نو د هغې دپاره دلته راشئ او دې ځای کې زه وایم هم د ایمیج نه او د لیکنو دواړو نه د لاندې راځي. صحیح ده. نو دې ځای کې تاسو ورته ولیکئ ټیکس الاین سنټر یا مارجن آټو هم ورته تاسو یوز کوی شئ. ښه دا مې چشته ولیکه دا مې انفو ته ولیکه دې ځای نه کنټرول ایکس کې غلط ځای کې مې انټري وکړه دلته ولیکئ او دا کنټرول ایس کوئ. دا وګورئ ښه دا زموږ سره وصحیح شو. اوس که تاسو دې ته وایئ چې دا د څلور واړو طرفونو نه سپیس واخلي ورته یم پډینګ واخله یا دا بټن ته تاسو ولیکئ دې ته یې مه لیکئ. صحیح ده. دلته راشئ او دې ځای کې تاسو ورته ولیکئ ښه دا لرې که دې ځای کې ولیکه ام مور انفو په نوم باندې زموږ سره کوم آی ډي چې دا په هغې کې زموږ سره یو بټن پرته ده او هغه بټن دې څلور واړو طرفونو نه 10 پکسله سپیس واخلي. دا وګوره. اوس که چیرې تاسو پونډ سایز ورکئ اب هم ډېر ښه نو دلته راشئ ورته وایئ پونډ سایز ورته یو 20 پکسله سپیس 20 پکسله پونډ سایز او که بارډر ریډیوس ورکول غواړئ یو 10 پکسله بارډر ریډیوس هم ورکه نو داسې یو سټایل تاسو سره جوړي. ٹھیک شی یا صور هم ورته سیټ کوی شي. نو دلته بل سټایل بس صحیح دی او دلته اوس وګورئ ښه د دې په شانتې خو نه جوړو وي دي
صحیح ده. او که دې ځای کې تاسو د دلته کې وګورئ ډاونلوډ آیکن یې راوړی دی نو آیکن څنګه راوړل کیږي لکه څنګه مې چې د آیکنز راوړل دغه شانتې تاسو دام کولی شئ چې راوړئ. صحیح ده. خو اوس دپاره زه وایم نام داسې ټیک دی. که تاسو کوم لینکس دې جوړول غواړئ ایچ ټي ایم ایل ته راشئ د ایچ ټي ایم ایل فایل ته او دا لیکل چې دي دا له دې ځای نه داسې انتخاب کوئ کنټرول ایکس کوئ انکر ټګ واچوئ او دلته کنټرول وی کوي. اوس دپاره زه کوم ځای سره لینک کوم نه صحیح ده. اوس دپاره همداسې صحیح دی. دلته وګورئ انډرلاین راغی. انډرلاین که تاسو ریموو کول غواړئ نو راشي دلته ورته ووایئ چې ټیکس ډیکوریشن چې دی ټیکس ډیکوریشن ماته نن کا. نو ټیکس ډیکوریشن چې کله تاسو نن ولیکئ او تاسو سره نن شي یا که نن نشو تاسو انکر دا دې ځای نه لرې کوئ ورته ووایئ انکر ټګ. صحیح ده. دلته داسې کار وکړئ چې دا لیکل به زه دې ځای نه کاپي والم کنټرول سی ورته وایم په دې کې د ننه زموږ سره انکر په بټن کې ننه انکر ټاک پروت دی او د هغې ټیکس ډیکوریشن ماته نن کا کنټرول ایس ټیکس ډیکوریشن نن. که موس ور سیټ کول غواړئ نو زه دلته راځم دلته زه ورته وایم کله چې د بټنې ته موس ور کیږي نو دا د یو بیکګراوند اخلي او بیکګراوند کلر د څنګه اخلي آر جی بی دا کلر ہے بس دا کلر زه یوز کوم چې ټول کلر یو شانتي لکه ښه ښکاري دا وګورئ نو داسې یو کلر دی اخلي او دا لیکل د ننه چې لیکل پکې دي هغه د وایټ کیږي نو دلته کلر ورته ووایه او دلته ورته چې وایټ اوس راشي لږ به منظم ښکاره شي وایټ کیږي نه و بالکل هغه اوس دلته موږ سره کلر نه چینج کیږي څنګه کلر چینج نه شو ځکه کلر نه چینج کیږي چې دلته تاسو انکر ټګ ولیکئ. صحیح ده. دې ځای کې تاسو انکر ټګ واچوئ او انکر ټګ ته بیکګراوند بیا موږ سره دا بیکګراوند دا اخلي بیا دا لیکلې نه اخلي نو د دې دپاره تاسو بیا دې ځای کې داسې کار وکړئ نه دلته داسې کار وکړئ دا بټن چې دی هغې ته بیا جدا هم کولی شي خو کوډ لږ اوږدېږي. دلته مې ورته ویلي بټن بیا کاما بیا زه ورته لیکمه بټن کې یا کاما بیا ای ولیکئ داسې ای سمپل کنټرول ایس ما ورته ویلې هم بټنې ته سیټ کو هم انکر ټک ته سیټ کړه. د دې کامې مطلب دا دی. خیر اوس دپاره هم دومره پوره ده. صحیح ده. که بارډر تاسو نن کول غواړئ یو کار وکئ دې ځای کې ورته ولیکئ دا بارډر چې ښکاري دا راته نن که چې کله موس ور کیږي دا وګوره بارډر نن شو اوس نم نن دی بس ښه دلته مې بارډر بیا دا بټن مو چې لیکلې ده نو ځکه نن کیږي دا اوس وګوره اوس هم نن دی نو دلته موس ور چې دی بیا دې ځای کې نه راځي. صحیح ده. نو دا اوس وګوره اوس نه بیکګراوند چینج دی. صحیح ده. نو دلته داسې کار وکئ چې د دې نه به زه یو کاپي والم کنټرول سی او دا پیج به زه سکرول کم او دلته راشي دا کنټرول وی کوي دې ځای کې دا بټن ریمو کوي. صحیح ده. او دلته دا انکر ټګ ورنه ریمو کوي بس کنټرول ایس او که دا بارډر د اول نه ریمو شي هم ښه دی مړه دا بارډر چې دی دا د دې ځای نه دا شی چې د دې ځای نه مې دا لرې که او دا مې له دې ځای نه مکمل کنټرول ایکس که دا بارډر دا نه مطلب ښه نه ښکاري بس داسې نه بیا دلته دا صحیح نه معلومیږي. صحیح ده. نو هغه بیرته راوړه یار دا کنټرول زیډ کا کنټرول زیډ کنټرول زیډ بس داسې صحیح دی. کله موس ورشي بس داسې دی راځي کلیر. ښه اوس دا زموږ سره صحیح شو. بس اوس دپاره دې کې همدومره سره کوم ځای کې څوک چینجز مې شی خو نه راوړئ سټایل میل څه خو نه غواړئ ښه صحیح دی. اوس راځو که زه په اباوټ باندې کلیک کوم دا څپه دې ما سره راځي ګوره که زه اباوټ باندې کلیک کوم لاندې دې راځي بیا د دې لپاره تاسو راشئ ایچ ټي ایم ایل ته او د دې دغه اباوټ شاباس دلته راشئ پیج سکرول کوئ او دې ځای کې ورته ولیکه اباوټ سمپل دلته اباوټ واچوئ دلته اباوټ بس همدومره دلته اباوټ ولیکه اباوټ باندې کلیک کوم زموږ سره اباوټ راځي موس ور کوم ګورو زموږ سره دلته داسې څه کېږي او دلته کله چې په اباوټ کلیک کوم اباوټ راځي هوم باندې کلیک کوم هوم ته ځي او دلته صحیح ده. اوس تا پوښتنه چې یوازې څه دی وي خو ګوره اوس خو موږ سټایل نه دی اوس خو موږ سی وي هغه فایل موږ نه دی جوړ کړی خیر هغه هم بیا درته جوړوم. صحیح ده چې دلته خو کلیک وشي خو دا خو یو بل پیج دی. صحیح ده. دا بیا دا څنګه جوړیږي دا بیا زه دا په یو بل ویډیو کې جوړ کړم دا څنګه جوړیږي دا هم چې جوړ کړ بیا به دواړه درته لینک کړم بیا به هغه بیا وروسته په دې باندې خبرې وکړو. صحیح ده. اوس دپاره که زه دې کوډ ورکړم بیا به تاسو وایي چې دا څنګه جوړیږي دې باندې وروسته دا برته بیا بل هغه کې جوړ کړو ځکه نه جوړیږي دا بیا بل کې جوړ کړو. صحیح ده. بیا کیسه اوږدېږي اوس دپاره بیا دې ته بیا بل کوډ وکړو بیا به منظم شي. ښه اوس راځو دلته کې ګورئ که زه چې کله په اباوټ باندې کلیک کوم صحیح شو اباوټ راځي هوم باندې کلیک کوم دا هم څه سکیلز ته راځو سکیلز چې دي نو دلته به تاسو پیج سکرول کوئ اوس زه غواړم چې سکیل ته کوډ وکړم نو دې دپاره لاندې پیج سکرول کوم او راځو لاندې سکیل ته
اوس دا بیار زما نه دی پکار صحیح ده که زه بیا ریمو کم کنټرول اس دلته راځم ګورئ دلته اوس موږ سره که زه پیج سکرول کم لاندې زموږ سره ځای پاتې دی دا ولې ځکه موږ ورته ویلي څلور واړو طرفونه دي 90 پکسله سپیس واخیستلی شي صحیح شو. اوس دلته زه ورته یو ډیب اخلم او دی ډیب ته زه یو کلاس ورکوم یا کلاس ورکوئ آی ډي هر شی چې ورکوئ او دې ته ما ولیکل سکیلز مې ورکړل. سکیل نه بعد دلته زه لیکم H1 او H1 کې لیکم مای سکیلز بس داسې مې ولیکل اس اوکې مای سکیلز. هغې نه بعد دلته زه راځم او دې ځای کې زه یو پی اخلم پی یو پیراګراف مې واخیست دلته زه لیکم HTML5 HTML سپیلنګ همداسې دی HTML5 پی مې واخیست ګور کې دلته زه راشم دا وګورئ مونږ سره به دلته دا راغلی که زه سکرول کم دا وګورئ مای سکیل او HTML5 دا ولیکل شي چیرته ډبل اس ښه دلته اس یا سکیل کې بالکل ښه دلته لاندې راځم له پی نه بعد دلته یو بل ډیب اخلم او دې ډیب ته هم زه یو کلاس ورکوم سوري کلاس ډاټ چې دی ولیکه بس کلاس او دلته زه ورته لیکم چې سکیلز داسې یو څه مې ولیکل دلته بس څنګه چې تاسو لیکئ صحیح ده سکیلز ما خو هلته یو سکیلز یو تنا سکیل ولیکم صحیح دلته مې سکیلز لیکلی نو دلته مې ولیکل سکیلز که تنا سکیل ولیکم صحیح ده هېڅ فرق نه کوي صحیح ده خو ما داسې یو کلاس ورکړه دا تاسو پورې ډیپینډ کوي څنګه نوم ورکوئ صحیح ده او دې کې دننه ما یو بل ډیب واخیست او دې ډیب کې دننه دلته زه ورته لیکم زه غواړم لکه دا سکیلز HTML جوړول غواړم HTML سره داسې لاین کش یا هلته د پیسې دی ولیکي چې مطلب HTML زما څومره زده دی فرض کړه دلته زه ورته لیکم چې سکیل دلته مې تنا سکیل واخیسته بیا دلته زه بیا ډاټا اچوم زه غواړم 2 کلاسه پکې جوړ کړم بیا هغې نه بعد زه دلته لیکم HTML صحیح ده ښه دلته ما HTML ولیکو هغې نه بعد اوس HTML ستا څومره زده ده زه ورته یم زما مثلا 98% زده ده یا 99 سل 80 اویا 50 څومره چې دې زده دلته ولیکه صحیح ده پیج مې کنټرول اس که او راځم دلته دا وګورئ زموږ سره لاندې دا ولیکلی شو زه اول هم دا یو HTML مو چې جوړ کړو بیا نور اسانه دی صحیح ده اوس راځو دلته CSS ته هم د یو د سټایل کو بیا CSS جاوا سکرپټ بیا څومره لینګویجونه څومره شیان چې د دي بیا ورلډ ایکسل ټول هر څه چې لیکي بیا پکې لیکلی شي یو ځل یو دانه وشي بیا اسانه دی ښه دلته زه لیکم سکیلز په نوم باندې ښه سکیلز زه به هلته وګورم چې سپیلنګ صحیح دی که نه دلته دې نه به زه یو کاپي والم دا په دې ښیي چې مطلب اصلا چې موږ سټایل کوو بیا اخر کې نه اپلای کېږي نو دې نه ما ورته ویلې ښه دې ته داسې کار وکړه پډینګ ورکړه څلورو راڼو طرفونو ته پډینګ ورکړه څومره یا دلته زه ورته وایم نه هغه هسې انډرلاین راخلي دلته د ټکس الاین اول ټکس الاین سنټر کا هر چیز چې پراته دي سنټر ته یې راوړه که زه کنټرول اس کوم ګور دا به زموږ سره سنټر ته راشي دا ګورې ټول سنټر ته راغلل مای سکیل هم سنټر ته راغی هر څه راغلل ورته وایم مارجن واخله مارجن له ټاپ نه مارجن واخله -50 پکسله ولې مې -50 واخیست چې لږ دا بل لږ داسې د بل سره لږ نږدې شي لږ سپیس یې ډېر اخیستی و صحیح ده اوس دا هم صحیح شو لاندې راځم اوکې او دلته زه ورته وایم چې سکیلز دې ځای کې دا سکیلز چې دي د سکیلز اوکې صحیح دی ښه دلته مې بل کلاس دی زما سره دلته H1 اخلم صحیح دلته به زه H1 ولیکم ځکه H1 د سنټر ته راشي او دا د لټاپ نه لږ راښکته شي که دلته زه سکیلز ته دا که ټولو ته زه نه اخلم دا به تنها H1 ته واخلم څه وایې دا تنها H1 ته صحیح دی کلیر دی دا تنها H1 ته دې ته به زه دا مارجن هغه -50 داسې دغه د لږ سپیس واخلي دا نور لیکل چې دي دا داسې وي دلته زه لیکم سکیلز ځکه هغه نه غواړم چې داسې هغه شي اوکې دلته زه لیکم سکیلز دلته ته هم پډینګ دې واخلي څلور راڼو طرفونو ته د پډینګ واخیستلی شي څومره 100 پکسله دا اوس وګورئ دا به زموږ سره اوس وګورئ دا هم زموږ سره داسې منظم بس صحیح دی اوس وګورئ دا دلته اوس زه راځم او دې کې زه ورته وایم چې دا د یو بیکګراونډ کلر هم واخلي بیکګراونډ کلر دې چې وي فرض که بیکګراونډ کلر د ګری راشي که تاسو بیکګراونډ کلر ګری ورکړئ دا وګورئ دا زموږ سره اوس داسې ښکاري اوس د هر دلته راځو لاندې دلته زه ورته لیکم دلته ما یو کلاس ډېر غټ نوم ورکړ دا یو دی دا سکیلز بس تاسو چې هر نوم تاسو ورکوئ ضروري نه دی چې تاسو هم دا نوم ورکوئ ښه دا مې ولیکل دلته زه دې ته اوس وید ورکوم ورته وایم وید ورته ورکړه 100% وید ورته ورکړه او بیکګراونډ کلر ورته ورکړه بیکګراونډ کلر DD ورکړه کنټرول ایسې که دلته راشي اوس وګورئ دا وګورئ زموږ سره دې سره داسې یو هغه جوړ شو ښه هغې نه بعد لاندې راځم او دلته زه ورته وایم چې سکیلز چې دي
په دغه سکیل نه سکیل تنا سکیل مې دلته یو کلاس ورکړ یو مې سکیل کلاس جوړ کړ یو مې HTML یو سکیل کلاس دی دا سکیل مې آی ډي ورکړې ده آی ډي ده صحیح ده نو دلته زه داسې کار کوم یا هغه کلاس کا یا دا آی ډي کا بس دا آی ډي صحیح دی زه هلته مې آی ډي اوس لیکلی ده صحیح ده او دلته زه ورته وایم چې ټیکس الاین سنټر ته راوړه بس دا وګوره دا سنټر ته راغی صحیح ده ښه اوس دا سکیل چې دی ټیکس الاین سنټر شو ورته وایم دلته زه ورته وایم چې دا د پډینګ واخلي پډینګ دې واخلي له ټاپ نه 10 پکسله 10 پکسله د له ټاپ نه پډینګ واخلي بس صحیح دی او زه ورته وایم چې بل داسې دي شي چې یو کلر دې ورته سیټ شي کلر دې سیټ شي وایټ یو وایټ کلر دې واخلي خیر ګورو دلته موږ سره وایټ کلر دې واخلي هغې نه بعد راځم لاندې زموږ سره HTML په نوم باندې هغه هم کلاس دی که آی ډي دی دا کلاس دی صحیح دی او که یو کار وکړو زه دا دواړه په یو کې اخلم صحیح ده دا سکیل چې دی دا مې دې ځای نه کاپي واخیسته دا مې ریموو کړه دا یو کلاس به یې کړو صحیح ده چې دلته جنجال مطلب لږ ګډوډ داسې صحیح دی صحیح ده لږ به کوډ به هم کم شي صحیح ده آی ډي مای ډي به ترې لرې کړو دلته به کار وکړو دا به زه ډاټ کړم بس داسې صحیح دی صحیح ده اوس راځو دلته زه ورته یم ډاټ HTML په نوم باندې چې کوم کلاس دی ډاټ HTML په نوم باندې چې زموږ سره کوم کلاس چې دی ډاټ HTML په نوم باندې اوس دې ته سټایل ورکو ورته یم ډاټ HTML په نوم باندې چې ما سره کوم کلاس دی دې ته وید ورکا وید د څومره وید دلته راشه دې ته وید ورکا 90 یا دلته مې 100% ښه 90% اوس ورکو ځکه څه دغه بیا به جوړ کړو 90% او یو بیک ګراوند کلر ورکول غواړم بیک ګراوند کلر دلته زه ورکوم دا ګرین کې اوکې نه ګرین یلو لري که تنا ګرین 10 صحیح راځو ګورو کوډ دا زموږ سره داسې راغی صحیح ده اوس وګورئ دا زموږ سره داسې جوړ شو اوس که چیرې تاسو دې ته بارډر ریډیوس ورکول غواړئ بارډر ریډیوس هم ورکوی شئ 2% خو هلته مې 90 لیکلی دی دلته مې 90 ولیکه دا باید 98 ولیکې بیا صحیح ده هلته مونږ 90 لیکلی ځکه دا دومره راغی اوس دا یو جوړ شو صحیح ده دا نور هم همداسې کیږي دا نور هم همداسې صرف دلته داسې کار وکړئ دغه HTML چې دی له دې ځای نه کاپي واخلئ کنټرول C او دې ځای کې تاسو آی ډي کلاس ورکوئ ورته HTML سټارټ او اینډ دا مې دلته کنټرول وي که دا مې دلته کنټرول وي که دا وګورئ بس همدومره پوره دي دلته زه راځم CSS3 او دې ځای کې تاسو وګورئ دا دلته داسې راځي خو هر یو ته باید هغه چینج شي صحیح ده زه فرض کړه دلته لیکم دا 90 دی او دلته زه لیکم جاوا سکرپټ دا درې پوره دي صحیح ده دا بل به ریموو کړو بس دا درې پوره دي بس دا درې مې ولیکل صحیح ده دا درې دانې بس دي جاوا سکرپټ دې ځای کې به زه راشم او جاوا سکرپټ به دلته زه ولیکم چې دا مې سل کړه زه جاوا سکرپټ پوره او دا به زه 80 به یې کړم زه دا مې 80 کړه صحیح ده او دا یو 90 صحیح دی دا HTML مې 90 ولیکه صحیح ده 90 80 او 100 اوس دلته نه دا HTML شو دلته به زه CSS ولیکم دغه یو زه چینج کوم ځکه دلته زه کلرز چینج کوم صحیح ده او دلته زه لیکم GS بس همدومره شارټ اوس دلته کې وګورئ په دې نور اپلای شو په دې باندې نه دی اپلای شوی ځکه دې نه مونږه دلته سمپل دا زه راخلم دې ځای نه کاپي الم کنټرول C لاندې مې پیسټ کړ او بس همدومره او دې ځای کې مې الټ او داسې یو سپیس مې دلته دې ځای کې زه لیکم هغه HTML شو دلته زه لیکم CSS او دلته زه لیکم GS بس همدومره اوس وګورئ سیم سټایل دی زه کلرونه چینج کوم دلته دا HTML زموږ سره څو دی 90 دی نو دا به زه داسې کار وکړم زه به ورته وایم چې دا HTML زموږ سره 90 دی دا موږ ته 90 کا دا بل مې 80 لیکلی دا 80 کا او دا بل 100 دی 100 مطلب دا دی پوره دي شي یا که زه 99 ولیکم 99 به صحیح ده 100 پوره پکس نه لیکم نو دلته راځم دا به هم زه 99 کړم صحیح ده 99 صحیح دی بالکل اوس دلته راشه کلر ورته چینج کا ورته هم دې ته کلر ورکړه څه شی پرپل او دې ته کوم کلر ورکم ټومیټو دا وګورئ تاسو په دغه طریقې سره دا که نور هم تاسو جوړوئ نو جوړوه شئ مای سکلز چې دي مای سکل دي اوس مای سکل چې دي دلته زه راځم او زه ورته مای سکل کله چې په مای سکل باندې کلیک کیږي دلته راشي دا سپیسز به زه ریمو کړم یار دا ډېر بد ښکار صرف تاسو د پوهې دپاره مې داسې وکړه صحیح دا سپیسز به زه لرې کړم اوس دپاره او لاندې دا ډیب هم داسې لرې کړئ صحیح ده بس داسې ټیک دی دا مې دی اوس دلته راځم دغه سکلز چې دي سکلز د مې یو کاپي واخیسته او بره ځمه
بر راځم دلته او دې ځای کې زه لیکمه سکلز په نوم باندې چې کوم آی ډي ده دا وګورئ. اوس راشي دلته دا پیج بره ویسئ، زه ورته یم هم همدا څپه شوه، اباوټ ته راځم، سکلز ته راځم، سکلز باندې کلیک کوم کار نه کوي، کنټرول ایس کوي، سکلز ته نه ځي یا او بالکل هغه کلاس دی، هغه کلاس دی او دلته مونږ آی ډي لیکلی ده، صحیح ده. نو دلته مونږ کلاس لیکلی دې ته به زه یو آی ډي هم ورکړم. نه هلته بیا مونږ سټایل ورته لیکلی دی، نشو کولی هغه نشو چینج کولی، صحیح ده. ځکه هلته بیا مجبور یې کوډ هم چینج کړي. اباوټ سکلز دا وګورئ، مای سکلز نه لاندې څه نشته که نه دا سکرول کېدو. نو دا همدومره به بس وي. دغه یو به زه ریمو کړم، صحیح ده. بله ورځ به دا لرې کړو، دا بس دا یو دومره کم پوره دی، صحیح ده. دا سی وي مې دا شیان لري. بس ویډیوز چې دی ویډیوز څنګه مطلب څنګه کولی شي ویډیوز دا شیان ایډ کوي او سکلز اباوټ شو. ویډیوز کنټیک او پوټر هم باید واوسیږي. نو دغه ویډیوز کنټیک او پوټرز چې دی په دې باندې به بله ورځ خبرې وکړو، صحیح ده. بس ته همدومره. او که ویډیوز هم تاسو ایډ کول غواړئ ویډیوز هم همداسې ایډ کوی شئ. لکه دلته ویډیوز دپاره چې دی لاندې دلته کې یو ډیب واخلئ، لکه داسې ګوره که دلته زه راشم دې ځای کې یو ډیب واخلئ، یو ډیب واخلئ او دې ځای کې ولیکئ ویډیوز داسې یو اوس دلته کې نه دی، دلته تاسو ورته لیکلی شئ مثلا H1 واچوئ او دلته ورته ولیکئ مای ویډیوز، صحیح ده. او دلته دا پیج مې کنټرول ایس کړو، نو دا وګورئ زموږ سره لاندې دلته کې به ولیکلی شي مای ویډیوز. نو مای ویډیوز دې ولیکه. اوس دلته تاسو به هغه کوم ویډیوګانې چې ستاسو دي د هغې یو هغه پوسټر یې راوړئ، صحیح ده. لکه څنګه چې ما دلته کې پوسټر یې راوړي دي، بیا دلته کې چې کلیک کېږي دا بیا یوټیوب ته ځي، صحیح ده. دلته اوس وګورئ که زه ویډیوز ته راشم لاندې زموږ سره دا وګورئ داسې پوسټر دي، که په دې هر یو باندې کلیک کېږي دغه یوټیوب چینلونو ته ځي. بیا دغه ایمیجز چې دي دا بیا زه راواخلم، بیا به دا کنټیک او لاندې پوټر چې دی پوټر داسې پوټر نه جوړوم لکه څنګه چې دا دی، صحیح ده. یو پوټر ښایسته پوټر درته جوړوم سبا تعالی خیره. لکه داسې پوټر باید نه دي پوټر کې سوشل میډیا اکاونټس راغلي، دې ځای کې به ایډریس وي، فون نمبر، واتساپ نمبر، دا ټول شیان دلته دا پوټر به مکمل ټول ډکو. نو دغه شانتې دا څنګه جوړولی شو او دغه ویډیوز دا څنګه راځي په دې باندې بیا په بل ویډیو کې انشاءالله چې خبرې وکړو. نو دې چې پورې کوم ځای کې سوال پوښتنه مشکل ستاسو هوم ورک به دا وي چې دغه بره خو ما ته رالیږلی و که نه، دا خو لیږل شوی و. سمپل دغه هغه ورته ایډ کوئ، اباوټ ایډ کوئ، دا سکلز باندې لږ کار وکړئ. سکلز کې تاسو په نورو طریقو کوی شو، مختلف طریقې یوز کوئ ورته. دا سکلز راواخلئ، بیا هم تاسو خیر وګورئ کوم ځای کې چینجز راوستل، بدلون هم راوستل، زه به بیا خیر کار وکړم. نو دې ځای پورې به بس وي، بیا په بل ویډیو کې بیا نور مخکې لاړ شو. دې ته ریډیوس ورکوای شي. خو دلته ما چې اخیستې دي بالکل ریډیوس ورکولی شي. که بیا یو بل ډیب واخله ریډیوس څنګه ورکړي، دا ټول په یو بل ډیب کې واچو بیا ریډیوس ورکړه. او دې بره ته ما مارجن اخیستی، کله چې د مارجن ورکړه دغه لاندې دا ساحه چې ده دا خالي ساحه چې ده دې ته کوم کلر نشي ورکولی، ځکه مارجن چې ده ټول ایلیمنټ سپیس واخیسته او دې ته بیا ما پډینګ اخیسته، دلته بیا ما مارجن نه ده اخیستی. که دې ته مارجن واخلې بیا دا کلر په دې ټول ځای باندې نه سیټ کېږي. ګور څلورو طرفونو ته ځای خالي نشته دی، صرف دا ایلیمنټس له څلورو طرفونو نه سپیس اخیستی. نو دلته کې وګورئ دا چې د ټول ایلیمنټ راغلي دي دلته نه سپیس اخیستی، صحیح ده 100 پکسله. نو پډینګ مارجن کار بیا دا پډینګ چې د واخیست ګوره کلر سیټ شو، که مارجن دی واخیسته بیا دا کلر نه سیټ کېږي، صحیح ده. کلر بیا ته نه دغه هغه چې ښکاري دا شډو چې ښکاري بیا د دې نه دا داخل کې اخلي، دغه باندې دغه کلر بیا نه اخلي. دې کې کلر یا ایمیج تاسو سیټ کوئ نشي کولی. کلیر؟ سوال پوښتنه مشکل؟